انګار سوراوال صاحب سرتاج محمد سرتاج صاحب او شاهد درمن صاحب راغلی دی. ستاسو د ټولو درېواړو ډېره زیاته مینه او مننه چې دلته راغله. الله هم خوشحاله کا. په دې د ابرار غر صاحب په دوو شعرو باندې به زه شاهد درمن صاحب ته بلنه ورکوم. هغه وایي چې انګار صاحب مونږ یو چې ساتو د نظریې په تقدس یقین، مونږ یو چې ساتو د نظریې په تقدس یقین، خلکو په وخت لکه پیزار بدله کړې ده. او یا خو پرون ته نه وینو ځکه دومره ښکلې وه، یا خو دا سپوږمۍ پروردګار بدله کړې ده. د ابرار غر صاحب په دې شعرونو باندې شاهد درمن صاحب ته بلنه ورکو چې ښکلې ښکلې غزلې راته ووایو. شعرونه پکې نه وایو، غزل به وایو نو که نه. خو خیر داسې دغه ډېر ترنم به ونه کوو. نفرت پکې سیوا د محبت وختونه لاړو، د محبت وختونه لاړو، پرده شوه پکې ختمه د عزت وختونه لاړو. او تو پیغلې پښتنې ګوره سرتور سرونه ګرځي، تو پیغلې پښتنې ګوره سرتور سرونه ګرځي، پښتون نه د پښتو او د غیرت وختونه لاړو. او فیسبوک انټرنیټ مونږ ټول پکې مشغول یو، فیسبوک انټرنیټ مونږ ټول پکې مشغول یو، نشته مونځ او دس د تلاوت وختونه لاړو. او څه به مونږ تمه د جنت ته هور وکړو، د جنت ته هور وکړو. خیر کړی مو خپل دین د عبادت وختونه لاړو. او هم تور طریقې زمونږ ټولې بدل شوي، هم تور طریقې زمونږ ټولې بدل شوي، انداز زمونږ بدل دی د شریعت وختونه لاړو. او په خوله به ډېر خواږه وي خو په زړونو کې تیارې دي، په خوله به ډېر خواږه وي خو په زړونو کې تیارې دي، ادبار کولی نشي صداقت وختونه لاړو. او د هر چا به زړه موړو هم د بل سره به لاس کو، د هر چا به زړه موړو هم د بل سره به لاس کو، پښتو کې په ژړا دی د برکت وختونه لاړو. او چاودنې په هر ښار کې جنازې دي امن نشته، چاودنې په هر ښار کې جنازې دي امن نشته، ورتللې چرته نشي د سیاحت وختونه لاړو. چاودنې په هر ښار کې جنازې دي امن نشته، ورتللې چرته نشي د سیاحت وختونه لاړو. او دردمند دعا واخله د مور پلار خدمت ته وکړه، دردمند دعا واخله د مور پلار خدمت ته وکړه. او زړه ستړی هر انسان دی د خدمت وختونه لاړو. ډېر بار د ترنم کې بل یو سلو تاسو غوښتنه کوئ که نه؟ ښه جي. چاته نه وایم صنم پولی پولی دی، ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی. چاته نه وایم صنم پولی پولی دی، ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی. چاته څنګه د زړګي حال وایم داسې، چاته څنګه د زړګي حال وایم داسې، چې هغه کوي ستم پولی پولی دی، ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی. چې دارو دی یار د سترګې راښکاره کي، چې دارو دی یار د سترګې راښکاره کي، نور پې نږدم مرهم پولی پولی دی، ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی. چې د نن سبا حالاتو ته مې پام شي، چې د نن سبا حالاتو ته مې پام شي، نو بس نو مې بنیادم پولی پولی دی، ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی. دا یو ځای ما چې ستا په غم کې جاړم، دا یو ځای ما چې ستا
په غم کې جاړم داسې څوک د چا په غم پولی پولی دی ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی اسویلو مې ګرانې داسې لمبې وکړې اسویلو مې ګرانې داسې لمبې وکړې تپوس کړه پوره چم پولی پولی دی ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی کو هر سو دی لارې سختې شاید خانه کو هر سو دی لارې سختې شاید خانه بې وادې نشم زم پولی پولی دی ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی چاته نه وایم صنم پولی پولی دی ګنې زړه مې ګورې سم پولی پولی دی ډېره مننه ډېره مننه د کوګا د خاورې شاعر سرتاج محمد سرتاج صاحب ته د ډاکټر اسرار په دریو شعرو بلنه ورکوم انګار صاحبو چې یو ارمان مې هم د زړه نه پوره کېږي یو ارمان مې هم د زړه نه پوره کېږي جوړ زما په لاس کې کرښې د بیلات دي د سکون صادر مې راښکلو وده شوم سوځولې مې وعدې د ملاقات دی او بې شعورو ته خبرې د شعور کړم خلک وایي خراب شوي خیالات دي په دې یو شعرونو باندې سرتاج محمد سرتاج صاحب ته بلنه ورکو چې بې شماره غزل او شعرونه وو احساس صاحب نوې غزل دی پرون مې لیکلی دی دا سړی نه دی او تاسو ټولو ملګرو ته دې ډالۍ وي چې که زړه مې پې بایللی دی خو ښکلی دی که زړه مې پې بایللی دی خو ښکلی دی ګل هسې سپړدلی دی خو ښکلی دی او دا زما د پلار او د نیکه وطن دا زما د پلار او د نیکه وطن بدرنګه دی که ښکلی دی خو ښکلی دی خو ښکلی دی او ټوله پښتونخوا کې چکر ووهه ټوله پښتونخوا کې چکر ووهه ښار دی که یې کلی دی خو ښکلی دی ټوله پښتونخوا کې چکر ووهه ښار دی که یې کلی دی خو ښکلی دی او هغه مخامخ ډیري ته وګوره هغه مخامخ ډیري ته وګوره دا هم د چا سلی دی خو ښکلی دی او دلته کې د خان او د غریب بچی دلته کې د خان او د غریب بچی پاک دی که ناولی دی خو ښکلی دی دلته کې د خان او د غریب بچی پاک دی که ناولی دی خو ښکلی دی او راشه د وطن غرونو کې وګرځه راشه د وطن غرونو کې وګرځه شین دی که سیزلی دی خو ښکلی دی او دې خولو کې ډوب مزدور ته وګوره احساس ترې ډالۍ وي دا شعر چې دې خولو کې ډوب مزدور ته وګوره رنګ که یې ځپلی دی ښکلی دی او نن مې د اخبار پاڼه کې ولیدل نن مې د اخبار پاڼه کې ولیدل پښتون دی چا وجلی دی خو ښکلی دی او سم د بوډۍ ټال په شانتې رنګارنګ سم د بوډۍ ټال په شانتې رنګارنګ سرتاج غزل لیکلی دی خو ښکلی دی یو کچا چیته کوټه وه ستاسو چمکي یو کچا چیته کوټه وه ستاسو چمکي هر ورځ به تماشه وه ستاسو چمکي تماشه وه ستاسو چمکي د نینو بټ نه به خلک را چاپېر وو دغه ځان له یو مزه وه ستاسو چمکي او سره منګي به په قطار ورته پراته وو په کوهي باندې سرخه وه ستاسو چمکي
او تمام کلي کې به یو کور کې تنور و هر ماښام به سره لمبه وه ستاسو چم کې تمام کلي کې به یو کور کې تنور و هر ماښام به سره لمبه وه ستاسو چم کې او د سرتاج نه به تر مرګه هیره نشي یو کږه وږه کوڅه وه ستاسو چم کې ډېر زبردست ډېر بس دی ښه د ډالۍ وایي چې مین شوی په یو کس دی زړه سینه کې مې تس نست دی مین شوی په یو کس دی مین شوی په یو کس دی زړه سینه کې مې تس نست دی زه به ځان ورته لوګی کړم زما دغې پورې وس دی ډېر ښکلی او چې رقیب لره موسکی شي ما له دغسې تم بس دی دا مې پیر زه یې مرید یم خیر دی هر څومره کو خست دا مې پیر زه یې مرید یم خیر دی هر څومره که خست دی دا منم چې ښکلي ډېر دي زما یار سنګي پارست دی دا منم چې ښکلي ډېر دي زما یار سنګي پارست دی او سرتاج هغسې خراب دی سرتاج هغسې ګنګس دی بس ډېر زبردست برارغر صاحب وایي چې یو بېنومه انتظار دی او ښه ډېر دی یو بېنومه انتظار دی او ښه ډېر دی را په سر د ستورو شمار دی او ښه ډېر دی او نور څه مه وایه خو دومره ورته وایه چې په تا پسې بیمار دی او ښه ډېر دی نور څه مه وایه خو دومره ورته وایه چې په تا پسې بیمار دی او ښه ډېر دی ښه په ډېرو دعاګانو به رغېږم راته کړی چې ازار دی ښه ډېر دی او ستا په رحم او کرم باندې ډاډه دی ګنې غر خو مو ګناهګار دی او ښه ډېر دی انګار سوراوال صاحب دوه شعرونه د غزل نه مخکې چې دنیا سرنګ پرنګ ادا ساتي دنیا سرنګ پرنګ ادا ساتي څوک مې خفه څوک مې رضا ساتي زما د ګل په شان ښایسته وطنه څوک په تا ځان ساتي څوک تا ساتي او دغه دوه شعرونه نور چې په هر یو خوړ په هر یو ډنډ کې لامبل نه دي پکار په هر یو خوړ په هر یو ډنډ کې لامبل نه دي پکار ډېرو خوړونو او ډنډونو کې جوړې ګرځي ما ته په دې خبر هره ورځ مور سر خوږوي د ځینې خلکو نه بچي یې سړی لرې ګرځي او زه به دوه شعرونه پکې لږ خیر او دغه دوه شعرونه چې سوري ته ونې ته ګوره نو بیا هلی په سوري کېنه په هر یو کور پسې سالن لره کیبی موړه ونې ته ګوره نو بیا هلی په سوري کېنه په هر یو کور پسې سالن لره کیبی موړه او د ګنټې لار و زما لس ګنټې پې ولګې دی ما درته ښه وی چې په ما پټي ته چای موړه او دغه د غزل څو شعرونه چې نه راله چلونه نه سنګار راځي مال ګرځېده چېرته د ښار راځي نه راله چلونه نه سنګار راځي مال ګرځېده چېرته د ښار راځي او مینه وظیفه کوي مینه وشیندی یا پښتنو دا به مو په کار راځي مینه وظیفه کوي مینه وشیندی یا پښتنو دا به مو په کار راځي او مه یریږه دلته دماکې نشته مه یریږه دلته دماکې نشته دا د پورې جرندونه درزار راځي مه یریږه دلته دماکې نشته دا د پورې جرندونه درزار راځي او سور سالو ستا د پاره اخلمه دا ځلې چې کلي ته ټوکمار راځي سور سالو به ستا د پاره اخلمه دا ځلې چې کلي ته ټوکمار راځي او ما هم سوراوال انګار لیدلی دی ما هم سوراوال انګار لیدلی دی دلته کله کله به سکار راځي او دغه د بل غزل څو شعرونه به ووایم چې سترګې مې خوږ دی ورله نم ښه نه دی اوس مې د سره زړه له غم ښه نه دی سترګې مې خوږ دي ورله نم ښه نه دی اوس مې د سره زړه له غم ښه نه دی او بیا شل خبرې د چا نشم وړلې غوږ کې مې ګل نن د شړشم ښه نه دی بیا شل خبرې د چا نشم وړلې غوږ کې مې ګل نن د شړشم ښه نه دی او د حجرې ډاګ دی واړه لوبې کوي مراخله دی وخت کې چیلم ښه نه دی د حجرې ډاګ دی واړه لوبې کوي مراخله دی وخت کې چیلم ښه نه دی او
زاو هغه به نن چکر لتلو خو زمونږ د بخته نن موسم ښه نه دی زاو هغه به نن چکر لتلو خو زمونږ د بخته نن موسم خنه موسم ښه نه دی ورته موسم خنه ملګرو دلته چې راته به انګار چېرته تپوس لیور زم ښه نه دی غربت مې ډېر و جو په دې به زما نه خوښېده داسې یو وخت و چې سپرلی به زما نه خوښېده غربت مې ډېر و جو په دې به زما نه خوښېده داسې یو وخت و چې سپرلی به زما نه خوښېده ونه کې ناستو ښارونو به راله خوند راکوو ساتلې زرګ بنده پنجرې په زما نه خوښېده ونه کې ناستو ښارونو به راله خوند راکوو ساتلې زرګ بنده پنجرې به زما نه خوښېدو سرخي پوډر سره شنه بنګړي او ټول د مینې روزګار خو بس څه چلو بنجارې به زما نه خوښېدو سرخي پوډر سره شنه بنګړي او ټول د مینې روزګار خو بس څه چلو بنجارې به زما نه خوښېدو جانانه تا قسم رانه که ما په خپله وخوړ جانانه تا قسم رانه که ما په خپله وخوړ ستا نه بغیر مازدیګری به زما نه خوښېده جانانه تا قسم رانه که ما په خپله وخوړ ستا نه بغیر مازدیګری به زما نه خوښېده ښکلي زلمي چې مې انګاره سم خړ پړ لیدلي ښکلي زلمي چې مې انګاره سم خړ پړ لیدلي هغې نه پس رنګ د نشی به زما نه خوښېده هغه مکتب مې بدل ښکلي زلمي چې مې انګاره سم خړ پړ لیدلي هغې نه پس رنګ د نشی به زما نه خوښېده ووایم چې مازدیګر دې په تندي ټوپی کږه که مازدیګر دې په تندي ټوپی کږه که نن د زړه د ویښه چغه که ټپه که مازدیګر دې په تندي ټوپی کږه که نن د زړه د ویښه چغه که ټپه که د کاکا صاحب تور رانجه بل خوا ستا سترګې تپوس مه کوه خو بل شانتې مزه که بس او دلته سهیل صاحب دا یو شعر دی چې وخت رانه ستا سندرې هېرې نه کړې ډېر کو په سور او په تال پرېوتم روزمینو سبزي صاحب ته ډالۍ او بلنه هم اول خو سوراوال انګار صاحب ته او سرتاج محمد سرتاج صاحب ته شاهد درمان صاحب ته په راتلو باندې د راتلو مننه کو په خیرالی ورته وایو چې دوی د دومره تکلیف وکړو په دې سختو حالاتو کې موږ له راله نو ډېره شکریه په هغه غزلو کې خامخا بارود بادیږي دا مې ډېر زیات وویسې نه چې زموږ دپاره خاصه صحیح ده هغه به وایم اخو راته یاد هم دی خو اول یو کیته ده چې د کیتې نه به شروع کړو چې لا د جهل د تیارو نه وتې نه یو لا د جهل د تیارو نه وتې نه یو ماشومالې لونه اوس هم پلاران وژني او د انسان وجل په کم مذهب روا دي چې انسان را لګي دلته انسان او چې په پښتون خیوات کې ګرځې زل په کلکې تړه چې په پښتون خیوات کې ګرځې زل په کلکې تړه بارود بادیږي دا خورې زل په دی اور وانخلي چې په پښتون خیوات کې ګرځې زل په کلکې تړه بارود بادیږي دا خورې زل په دی اور وانخلي او کچریو نشو هم داسې در په در به ګرځو کچریو نشو هم داسې در په در به ګرځو د انقلاب ناره به چرې زمونږ زور وانخلي او ځواني مرګ دور دی ډېر لرې لرې مه ګرځېږه ځواني مرګ دور دی ډېر لرې لرې مه ګرځېږه او داسې به مړ شي چې بدل به دې بیا رور وانخلي مننه او زما د لربر پښتونخوا زما د لربر پښتنو راځي چې یو شو پسې زما د لربر پښتنو راځي چې یو شو پسې چې دا شین سترګې وزي دلته راته کور وانخلي او د عشق منزل ته رسیدل دي د تهمت په لاره د عشق منزل ته رسیدل دي د تهمت په لاره رسیدې نشي چې په مینه کې څوک تور وانخلي او دا اټمي دور دی ورځی لالې خبر کړی زما دا اټمي دور دی ورځی لالې خبر کړی زما که جنگ لذیذان سره ډانګ وانخلي لور وانخلي
دا اټمی دور دی ورځی لالی خبر کړی زما که جنگ لذي ځان سره ډانګ وانخلي لور وانخلي او په دواګانو د مور رنگ رو زمین رنگ به ګرځي په دواګانو د مور رنگ رو زمین رنگ به ګرځي هغه رنګ کیږي نه چې څوک دوا د مور وانخلي خو چې په پښتون وطن کې ګرځي زل پې کلکې تړه بارود بادیږي دا خورې زل پې د اور وانخلي او دا راته یاد کو دا خو راته یاد دی چې غزل مطلره زړه مې مستی غواړي جنون غواړي جانان غواړي خو ګرانه د داسې لکه للمه چې باران غواړي زړه مې مستی غواړي جنون غواړي جانان غواړي خو ګرانه د داسې لکه للمه چې باران غواړي او خدای د شیخ که د ملا و منم نه پوهېږم یو رانه دین غواړي او بل رانه ایمان غواړي خدای د شیخ که د ملا و منم نه پوهېږم یو رانه دین غواړي او بل رانه ایمان غواړي او د کام زلمی مې د یو بل نه تیس په تیښته کې دي د کام زلمی مې د یو بل نه تیس په تیښته کې دي پیغلې د ملا تړي که دلته خیر د ځان غواړي د کام زلمی مې د یو بل نه تیس په تیښته کې دي پیغلې د ملا تړي که دلته خیر د ځان غواړي او زلمی بیدار کړی چې خوبونه د غفلت نه کوي زلمی بیدار کړی چې خوبونه د غفلت نه کوي دا خاوره مونږ نه ابدالي غوندې ځوانان غواړي او په ښار کې کله خوشحالیږي ښاپیری د غرونو په ښار کې کله خوشحالیږي ښاپیری د غرونو ابشار چینار خپلې د امان سره ګلان غواړي په ښار کې کله خوشحالیږي ښاپیری د غرونو ابشار چینار خپلې د امان سره ګلان غواړي د ژوند د جواکه وتی دی د چغو نه دی وتی په چغو چغو روزمین ته هغه شان غواړي او یو غزل به درته بل هم ووایم چې مونږه په شر شور وځو د کلي نه مونږه په شر شور وځو د کلي نه بل دی پکې اور وځو د کلي نه بل دی پکې اور وځو د کلي نه مونږه په شر شور وځو د کلي نه او امن کډه کړې دلته نه راځي امن کډه کړې دلته نه راځي رور وجني خپل رور وځو د کلي نه لکه څنګه چې غوښه شي په خنجر خس خس داسې شوم په انتظار د دلبر خس خس او ټوله شپه د یار په یاد کې شوګیره کړم پورته کېږم د کټه سخر خس خس هغې ژوند ته خډو ژوند ویلی نشم بې دیدنه چې مې شي مازدیګر خس خس او تصور کې د خپل یار په لورې ګورم لیدې نشم په کتو شي نظر خس خس او د روزمین ډیره د یار درګاه یادیږي شو په ډیره مجبوره جګر خس خس زوړ دی چې درد د بیلتانه دی په ما داسې کانې وکړلې اوښکې مې روانې شي په زړه لاسونه کېدمه کېږي چم په چم زما او ستا د محبت کیسې چا چاله جانانه زه په خوله لاسونه کېدم او دوه شعره نور دی چې په جنگ او په نفرت باندې بلا خبرې وشوې په جنگ او په نفرت باندې بلا خبرې وشوې باید چې نور د مینې په یو باب خبرې وشي تر څو به د ټوپک په زور یو بل بې ګناه وجني پښتون ته د دامن په کتاب خبرې وشي ډېر زیات او یو څو شعرونه نور دي چې بې کیفه بې سروره بې خماره زندگی ده بې کیفه بې سروره بې خماره زندگی ده بې یاره یو نو ځکه زمون خواره زندگی ده مننه بې کیفه بې سروره بې خماره زندگی ده بې یاره یو نو ځکه زمون خواره زندگی ده په خپله پښتونخوا کې ته مونږ بې دلیله وجنې خو ستا په ښار کې څو باندې واکداره زندگی په خپله پښتونخوا کې ته مونږ بې دلیله وجنې خو ستا په ښار کې څو باندې واکداره زندگی ده نه خوب شته نه جانان شته نه رنګین مازیګري نه خوب شته نه جانان شته نه رنګین مازیګري د زړه له درد د جاړو ناقراره زندگی ده نه خوب شته نه جانان شته نه رنګین مازیګري د زړه له درد د جاړو ناقراره زندگی ده او یو څو شعرونه نور دي چې دا دوه پکې زاړه او دوه نوي ما لیکلي دي چې ما شوګیري کړي دي ما انتظار کړی دی ما شوګیري کړي دي ما انتظار کړی دی ما ته د خپلې زندګۍ بلها ازار کړی دی
ښه راته ګوري چې ډوبېږم خو لاس نه راکوي هیڅ صاحب ښه راته ګوري چې ډوبېږم خو لاس نه راکوي ما په یو داسې بې وفا سړي دوال کړی او ولې به نه کوي زما غزل د وخت خبرې ولې به نه کوي زما غزل د وخت خبرې ما د لفظونو په جامه ورله سینګار کړی ولې به نه کوي زما غزل د وخت خبرې ما د لفظونو په جامه ورله سینګار کړی دی بیا د خر بوټي نه د مینې زمزمې راخیږي بیا د خر بوټي نه د مینې زمزمې راخیږي لکه چې بیا مین یو بل ته اظهار کړی بیا د هر بوټي نه د مینې زمزمې راخیږي لکه چې بیا مین یو بل ته اظهار کړی او یو څو شعرونه برته نور ووایم کیدای شي چې د باران په دې ردیف باندې دي که نه دا ډېر زاړه دي خو هغه کله چې غزل ووایو نو ما ته هم دا خپل غزل رایاد شو چې راشه اوس خو یې میدان ته راولجې د پشکال تورې تیرې دی او وریږي باران تنهایي شپه ده ډیوې مړې دی او وریږي باران زما د دې خوب د لیدلو تعبیر څه کیدی شي زما د دې خوب د لیدلو تعبیر څه کیدی شي پښتانه سوځي سرې لمبې دی او وریږي باران زما د دې خوب د لیدلو تعبیر څه کیدی شي پښتانه سوځي سرې لمبې دی او وریږي باران یو د ناکامې مینې غم یو څو نیمګړې واده یو د ناکامې مینې غم یو څو نیمګړې واده زړه مې خوږیږي شوګیري دی او وریږي باران مننه او یو ملاقات د محبت دلته راوستی یمه یو ملاقات د محبت دلته راوستی یمه زه یم خار ناشنا کوڅې دی او وریږي مننه یو ملاقات د محبت دلته راوستی یمه زه یم خار ناشنا کوڅې دی او وریږي باران دواړه د یو بل نه جدا احساس اور کې سوځو دواړه د یو بل نه جدا احساس اور کې سوځو زمونږ ترمنځ فاصلې دی او وریږي یو ملاقات د محبت دلته راوستی یمه زه یم خار ناشنا کوڅې دی او وریږي باران ډېر زیاته